فلذ بالنداء تفز بالمرام، فلذ بالنداء تفز بالمرام. زكاتك تدفع عنك البلاء وتحفظ ما لك أن أقام. الحمد لله، الحمد لله، نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. وأقيموا الصلاة وآتوا الزكاة واركعوا مع الراكعين. وقال تعالى: ولا تبرجن تبرج الجاهلية الأولى وأقمنا الصلاة وآتينا الزكاة وأطعنا الله ورسوله. وقال تعالى: وما أمروا إلا ليعبدوا الله مخلصين له الدين حنفاء ويقيموا الصلاة ويؤتوا الزكاة وذلك دين القيمة. وقال النبي صلى الله عليه وسلم: بني الإسلام على خمس: شهادة أن لا إله إلا الله وأن محمد رسول الله، وإقام الصلاة، وإيتاء الزكاة، وصوم رمضان، وحج البيت من استطاع إليه سبيلا. زمام محترم مسلمانان ورونو، زغارم شبدي پروگرام کی د زکات فرضیت او داغه اهمیت د قرآن او د محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم د احادیثو پنورا کی تاسو ته بیان کم. زکات چې دی دا یو اهم عبادت دی، په هغه عباداتو کې چې الله پاک په خپل کتاب قرآن کریم کې او د محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم احادیثو کې د هغې فرضیت او د هغې اهمیت د هغې تفصیلات موږ ته بیان کړي دي. دا یو داسې اهم عبادت دی چې الله پاک چې زموږ د پاره کم دین خوش کړی دی، چې هغه دین اسلام دی، محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم چې پر هغه باندې خپل ژوند تیر کړی دی، او د هغه صحابه کرامو چې پر هغه باندې ژوند تیر کړی دی. الله پاک فرمایلی دی: الیوم اکملت لکم دینکم و اتممت علیکم نعمتی و رضیت لکم الاسلام دینا. ما نن خپل دین ستاسو د پاره پوره کړی دی، او خپل نعمت مې در باندې پوره کړی دی، او ستاسو د پاره مې اسلام دین خوش کړی دی. او بیا قرآن کریم کې د هغې د ټینګار دپاره الله فرمایلی دی: ان الدین عند الله الاسلام. یقینا قابل قبول دین هغه دین چې الله ته قبول وي هغه اسلام دی. بیا بل آیت کې فرمایي: ومن یبتغ غیر الاسلام دینا فلن یقبل منه. که څوک د اسلام نه آخوا ته د اسلام نه سوا بل دین غواړي، بل دین طلبوي، هغه هیڅکله الله ته قبول نه دی. نو دغه دین چې الله موږ ته خوش کړی دی، د دغه دین په بناو کې چې دا دین پر هغو باندې ولاړ دی، د دې دین اکمال په هغو باندې راځي، یو د هغو څخه زکات دی. دونی اهم عبادت دی. دا
قرآن کریم کې ډیر آیاتونه پر دې باندې دي چې الله بندگانو ته امر کړی دی د دې زکات یعنې د دې عبادت د ادا کولو او ډیر ترغیبات او تشویقونه یې ورکړي دي دې باندې او احادیثو کې د دې عبادت ډیر اهمیت بیان سوی دی. محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم ډیر ټینګار کړی دی د دې پر ادا کولو باندې، ډیر تاکید یې کړی دی او ډیر تشویق یې ورکړی دی، ډیر فواید یې د دې عبادت د ادایګۍ بیان کړی دی او د دې د نه ادا کولو یې ډیر نقصانات بیان کړی دي چې هغه به انشاءالله زه تاسو ته په ګڼو پروګرامونو کې بیان کړم. اول د دې حکم د فرضیت بیان زه تاسو ته کول غواړم او دا خبره تاسو ته واضح کوم چې دغه عبادت صرف پر دې امت باندې فرض نه دی، بلکې دا پر مخکنو امتونو باندې هم فرض وو. او دا عبادت صرف پر نارینه باندې فرض نه دی، بلکې پر زنانه باندې هم فرض دی. او د دې مقادیر چې پر چا باندې کله فرض کیږي، چې مال یې څونی مقدار ته ورسیږي او چا باندې فرض دی چا باندې نه دی، او د دې مصارف چې چا ته د دې ورکول پکار دی، دا به انشاءالله زه تاسو ته مختلفو پروګرامونو کې بیانوم. نو قرآن کریم کې الله فرمایي واقیموا الصلاة وآتوا الزکاة، تاسو منز برپای کوي، منز ادا کوي او تاسو زکات ادا کوي. ورکعوا مع الراکعین، رکوع کوي سره د رکوع کوونکو، یعنې د مسلمانانو سره په مانځه ادا کولو کې ځانونه شریک کوي، مونځ درنه پاته نه سي. مونځ دا یو اهم رکن د اسلام دی او زکات دا دویم رکن دریم رکن د اسلام دی. نو زه پر دې دریم رکن باندې تاسو ته وضاحت کوم. د زکات اول معنا زه تاسو ته بیانوم. زکات لغوي معنا نما ته وایي، یعنی زیادت، او تطهیر ته اون وایي، یعنی پاکي، او عرب کې او شریعت کې زکات یو خاص حصه د مال ادا کول او په هغه شرایطو سره او په هغه مصارفو باندې چې کوم قرآن کریم کې او د محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم په احادیث کې ښودل سوي دي، په دغه شرایطو او په دغه طریقه او په دغه مصارفو چې خرج کړی سي، نو دې ته زکات وایي. او مناسبت یې د لغوي معنا سره دا دی چې د مال یو خاص حصه خرج کول په هغه شرایطو او په هغه مصارفو چې قرآن حدیث کې بیان سوي دي، دې ته زکات په دې وجه ویل کیږي چې زکات لکه څنګه چې پاکۍ ته وایي، نو په دغه خاص برخه ادا کولو سره د مال د ټول مال صفایي حاصلیږي، ټول مال پاکیږي. دا رقم لکه څنګه چې زکات نماز عادت ته وایي، نو د زکات په ادا کولو د یو خاص برخې د مال په ادا کولو دغه زیاتی چې کوم نور مال پاته سي هغه چاته د دغه مال زیادت حاصلیږي، دې باندې دې مال کې برکت ولیږي. حدیث کې راځي محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایي ما نقص مال من صدقه، نه کمیږي مال د صدقې، یعنی چې د کم مال څخه صدقه ادا کیږي دغه مال نه کمیږي د الله په نیز باندې. دا رقم قرآن کریم کې الله فرمایي يمحو الله الربا ويربي الصدقات، الله پاک د سود مال بې برکته کوي، هلاکوي یا ختموي، او د صدقې مال هغه زیاتوي چې د کم مال نه صدقه ادا سي، زکات ادا سي، دې مال کې الله برکات اچوي. هغه برکات مختلفو طریقو سره وي،
چې کوم مالک د مال دی چې کله هغه زکات ادا کی نو بیا هم الله دی د مصیبتو څخه وساتي. الله پاک د ده مال د ظالمانو د حملې څخه وساتي، د غلو څخه حفاظت وکي، د آسماني آفتونو څخه حفاظت وکي، او دی د داسې امراضو څخه وساتي چې د هغې علاج بیا په ډیرو پیسو او په ډیر مال باندې کیږي. دا رقم کله چې انسان زکات ادا کی نو د ده په اجر کې زیادت راځي، د ده په ثواب کې زیادت راځي. نو په دې وجه باندې دغه خاص برخې ادا کولو د مال ته زکات ویلی کیږي. او دغه زکات لکه څنګه چې پر دې امت فرض دی، دا پر مخکنو امتونو باندې هم فرض و. ځکه قرآن کریم کې الله فرمایي وما امروا الا ليعبدوا الله، مخکنو امتونو ته امر نه و سوی مگر د دې خبرې چې دوی به عبادت د الله کوي، مخلصین له الدین، خاص کوونکي به وي الله لره د عبادت، برخیدار به د الله سره په عبادت کې بل څوک نه جوړوي، حنفا کلک به وي پر توحید باندې، د شرک څخه به ځانونه ساتي، د شرک څخه به میلان کوي، د شرک نه به ځان لیرې کوي، ویقیم الصلاة ویؤتو الزکا، او دوی ته دا حکم هم سوی و چې د مانځه پابندي به کوي، مونځ به ادا کوي، ویؤتو الزکا او زکات به هم ادا کوي، وذالک دین القیمه. الله وایي دغه کار چې صرف الله لره بندگی خاص کی، د الله سره په بندگی کې بل څوک شریک نه کی، او د مانځه پابندي وکي، او د زکات ادایګي وکي څوک، وذالک دین القیمه، دغه دین د مضبوطو خلقو دی. او مضبوط خلق په انسانانو کې هغه انبیاء علیهم السلام تیر سوی دي، او د انبیاء علیهم السلام و تابعداران دا مضبوط خلق دي. نو زکات ادا کول دا په هغه کارو کې دی، په هغه عبادتو کې دی چې دا د مضبوطو خلقو کار و. الله وایي دا د ټولو انبیاء علیهم السلام کار و، او د ټولو انبیاء علیهم السلام د تابعدارانو کار و. د دې وجې څخه قرآن کریم کې الله پاک د بني اسرائیلو باره کې هم د دې ذکر کړی دی. د بني اسرائیلو نه الله ډیر عهود وعدې او لوزونه اخیستي وم. په هغه لوزونو کې یو لوز یې دام ځینې اخیستی و چې تاسې به زکات ادا کوی. الله قرآن کریم کې فرمایي ولقد اخذنا ميثاق بني اسرائيل لا تعبدون الا الله وبالوالدين احسانا وذي القربى واليتامى والمساكين وقولوا للناس حسنا واقيموا الصلاه واتوا الزكاه. الله خامخا په تحقیق سره موږ اخیستې وه مضبوطه وعده د بني اسرائیلو څخه. په هغې وعدې کې دا خبره وه چې تاسې به عبادت او بندگی نه کوئ مګر یو الله ته بې کوئ، او د مور پلار سره به نیکی کوئ. یعنی د الله د حق نه وروستو حق د بنده دی، په بندگانو کې بیا اول حق د مور پلار دی. نو ځکه د الله د عبادت نه وروستو دستی امر د دې ورته کړی دی چې د مور پلار سره به احسان کوي، او د مور پلار سره احسان هغه دینی هم دی دنیوي هم دی. کچیرې مور پلار کې وخت، یعنی پر مور پلار باندې وخت په ناپوهۍ کې تیر سوی وي، د هغو په عقیده کې سمون نه وي، د هغو په لمانځه او د عباداتو په طریقې کې سمون نه وي، نو باید چې هغو ته د عقیدې ښودنه وسي، او هغو ته د اعمالو ښودنه وسي د محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم په طریقه باندې. زكاتك تدفع عنك البلاء وتحفظ ما لك أن أقى. زكاتك تدفع عنك البلاء وتحفظ ما لك أن أقى. دا رقم
هغو ته د دین مذاکره وکړی سي، د دین اسلام تشویق ورکړی سي، دا رقم دنیوي حاجات د هغو پوره کړی سي، د هغو مکان، د هغو خوراک، د هغو چشاک، د هغو اکرام او عزت وکړی سي، هغه ظهیر نه کړی سي. دا د مور پلار سره احسان، دا د الله د حق نه بعد دا یو حق دی پر بنده باندې. و ذی القربا بیا په درېیمه مرتبه کې د الله د حق او د مور پلار د حق نه وروستو بیا د قریبانو سره احسان او ښه کول، د قریبانو سره هم دینی احسان چې قریبان ته دین ورسول دا یو احسان دی د قریبانو سره. الله قرآن کریم کې محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم ته فرمایلی دی: وانذر عشیرتک الاقربین، او ته وبیروه هغه خپل نژدې قریبان دي، هغه نژدې قوم دي. دا حق دی پر هر بنده باندې د نژدې دوست او د قریب چې هغو ته دین بیان کی او د الله د عذابونو څخه هغو ته بیره ورکي او د الله ټول دین هغو ته بیان کی. و ذی القربا والیتاما، او د یتیمانو سره به تاسې احسان کوي، د یتیم پالنه، د یتیم تربیت، او د یتیم د مال حفاظت، او د یتیم اکرام و عزت ساتل دا د یتیم سره احسان دی. والمساکین، او د مساکینو سره، د مسکینانو سره به تاسې احسان کوي، ښه به ورسره کوي، د مسکینانو حاجات پوره کول چې څونی وس دی وي د هغوی ضرورت ورپوره کړي، هغو باندې صدقه وکړي، د هغو سره احسان وکړي. وقولو للناس حسنا، او دا لوز مو الله ځنه اخیستی و چې تاسې به خلقو ته ښې خبرې کوي. ښې خبرې هر هغه خبرې دي چې یو چا ته داسې خبره وکړي چې هغه ته یا د دنیا یو فایده پکښه کوي، د دنیا یو کار هغه ته وښیې، د هغه شغل نه یې برابر، د هغه کاروبار نه یې برابر، نو ته هغه ته یو داسې ښه کاروبار وروښیې، یو داسې مشوره ورکړي چې د هغه ته د دنیا د زندګۍ یو اسانی میلاو سي، او هغه هم د احتیاجیه او د سوال کولو نه، د چا ته د لاس نیولو نه بچاو سي. دا رقم چا ته د دین خبره بیان کړي، د الله او د رسول طریقه ور وښیې، د توحید عقیده ور وښیې، د اسلام احکام ور وښیې، او د اعمالو او د اذکارو فضائل او فواید ور وښیې، د الله پر بندګۍ باندې تشویق هغه ته ورکړي، او د حرامو کارونو، د حرامو خبرو څخه هغه منع کړي، نو دا ټوله احسان دی. دا رقم و اقیمو الصلاة، نو الله وایي بل لوز مینې دا ځینې اخیستی وو چې تاسې به د لمانځه پابندي کوئ، مونځ به ادا کوي، و آتو الزکا، او تاسې به زکات ادا کوي. نو بني اسرائیل دا د محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم د بعثت نه مخکې یو امت وو چې هغه بیا سره تقسیم سوي وه په نوم د نصاراو او د یهودو باندې، او هغو کې ډیر انبیا علیهم السلام راغلي وه، نو هغو ټولو باندې دغه وظیفه، دغه عبادت چې زکات دی، دا فرض وو. دا رقم قرآن کریم کې الله فرمایي: ولقد اخذ الله ميثاق بني اسرائيل، په تحقیق سره الله اخیستی وه مضبوطه وعده د بني اسرائیلو څخه. وبعثنا منهم 12 نقيبا، الله وایي دولس مشران موږ دوی کې مقرر کړي وه. وقال الله اني معكم لئن اقمتم الصلاه واتيتم الزكاه، الله دا وعده ورسره کړې وه چې زه به ستاسې ملګری یم، زه به ستاسې مددګار یم، که چیرې تاسې د لمانځه پابندي وکړه او د زکات پابندي مو وکړله. نو دا د الله هغه وعدې او لوزونه وه چې د بني اسرائیلو څخه یې د دې عباداتو په باره کې اخیستي وه چې کوم دې آیتونو کې ذکر شوه، نو هغو کې زکات هم وو. د دې نه معلومه شوله چې دا یو دونی اهم عبادت دی چې صرف د دې امت دپاره هم خاص نه دی، بلکې چې څوني امتونه او څوني انبیا علیهم السلام تیر سوي دي، څوني د انبیاو تابعداران تیر سوي دي، پر هغو ټولو باندې دغه عبادت فرض وو. او بیا هم دا عبادت لکه څنګه چې په دې امت پورې خاص نه دی،
بلکې مخکنو امتونو باندې هم فرض وو. دا رقم په دې امت کې دا صرف پر نارینه باندې هم فرض نه دی، بلکې دا پر زنانه باندې هم فرض دی. ځکه قرآن کریم کې الله خاص خطاب دې باره کې زنانه و ته هم کړی دی. الله فرمایي ولا تبرجنا تبرج الجاهلیه الاولى، اے مسلمانانو ښځو، اے مؤمناتو ښځو، تاسی خپل سنگار خپل شایس مشکاره کوي و پردو خلقو ته، لکه څنګه چې د جاهلیت د زمانی خلقو د جاهلیت د زمانی شذو اغو بخپل سنگار او شایس و پردو خلقو ته ښکارا کوي. نو تاسی د هغه جاهلیت والاو عادت ځان کې مراولی. د دې نه مخکې وایي وقرن پی بیوتکن، اے مؤمناتو شذو تاسی په خپل کورونو کې ووسیږي، یعنی تاسی بی ضرورت د خپل کور څخه مو وزي، تاسی خپل زندگی او ژوند په خپل کور کې په پرده کې تیر کړئ. ولا تبرجنا تبرج الجاهلیه الاولى، او تاسی خپل سنگار او شایس مشکاره کوي په شان د ښکاره کولو د هغه زنانو چې د جاهلیت د زمانی ښځې بې هغو به خپل شایس سنگار پردو خلکو ته ښکاره کوي، چې د کور نه به وتلې نو شایس بې پردو ته ښکاره کوي او د پردو خلکو توجه بیا ځان ته اړوله. بلکې مسلمانې ښځې دپاره دا پکار وي چې په خپل کور کې دننه د خپل خاوند دپاره ځان ښایسته کړي، بهر د کور نه پردو خلکو ته هغه خپل شایس ښکاره نه کړي چې د هغو توجه ځان ته راواړوي. بیا ورته فرمایي واقمن الصلاه واتین الزکاه، اے مسلمانانو زنانو تاسی به د مانځه پابندي کوي او تاسی به زکات ادا کوي. و اطعن الله و رسوله، اے مسلمانانو زنانو تاسی به د الله تابعداري کوي او تاسی به د الله د رسول تابعداري کوي، یعنی منظم زکاتم دا به د الله او د رسول په تابعداري کې د الله او د رسول د طریقې مطابق د الله او د رسول د قانون مطابق به ادا کوي. چې کوم مقادیر تاسو ته قرآن و سنت کې ښودلی سوي دي او کوم مصارف یې تاسو ته قرآن و سنت کې ښودلی سوي دي، چې دا به چا ته ورکوي چا ته بیا نه ورکوي، او د کوم شي څخه بیې ورکوي او څونې به ورکوي، په هغه طریقه باندې به تاسې لمونځ ادا کوي او تاسې به زکات ادا کوي. دا رقم په هر عمل کې به تاسې د الله او د رسول تابعداري اختیاروي، پر خپل خواهش باندې به نه ځي. قرآن کریم کې الله فرمایي وما كان لمؤمن ولا مؤمنة إذا قضى الله ورسوله أمرا أن يكون لهم الخيرة من أمرهم، ندي روا ننار نمؤمنة نزنا نمؤمنة كلاشي الله رسول دعو بارك كما في سلاوكي چه بعد دوی خپل اختیار او خپل خواهش اغي کی وچلوی دا د نار نمؤمن د پاروم روان دي، د زنان مؤمن د پاروم روان دي. بلکه الله او رسول چې زموږ ستاسو لپاره کومه فیصله کړې ده په هر معامله کې، پر هغه فیصله به موږ تاسو ټوله که نارینه وي که زنانه وي پر هغه باندې به ژوند تېروو. د دې وجې څخه قرآن کریم کې الله پاک مختلفو آیاتونو کې په مختلفو عنواناتو سره تیزی ورکړې ده او تشویق یې ورکړی دی د زکات پر ادا کولو باندې، او بیرغبتی د دنیا ورکړی ده. قرآن کریم کې الله فرمایي وانفقوا مما رزقناكم من قبل ان یأتی احدکم الموت، او تاسې خرج کوي څه برخه څه حصه د هغه رزق چې الله وایي ما تاسو ته درکړی دی مخکې تر دې چې یو تن ستاسې ته مرګ راسي، یعنی تر مرګه مخکې تاسی د الله په لار کې کوم رزقونه چې الله درکړي دي، کوم مالونه چې الله درکړي دي، هغه تاسی خرج کړي. دا رقم بل آیت کې الله فرمایي وانفقوا مما رزقناكم من قبل ان یأتی احدکم الموت من قبل ان یأتی یوم لا بیع فیه ولا خلة ولا شفاعه، تاسی خرج کی هغه مالونه چې الله یې ماته در کړی دي مخکې تر دې چې یو داسې ورځ به راسي در باندې چې بیا به هغې کې نه سودا فایده ورکوي
نه به دوستي فایده ورکوي او نه به هم سفارش فایده ورکوي. سفارش نور نصوص کې دا دي چې نه د کافر د پاره سفارش الته فایده نه ورکوي، سر د مؤمن د پاره فایده ورکوي. نو زما ورونو، دا یو ډیره اهمه مسله ده او دا ډیر وضاحت غواړي او په ډیر ټیم کې دا وضاحت کېدلی سي. نو زما پروګرام زه ختمول غواړم، ان شاء الله نور وضاحت به بیا زه تاسو ته په بل پروګرام کې کوم. سبحانك اللهم وبحمدك اشهد ان لا اله الا انت استغفرك واتوب اليك. فلب النداء تفز بالمرام، فلب النداء تفز بالمرام، زكاتك تدفع عنك البلاء وتحفظ ما لك أن أقام. بذلك قال الرسول الكريم، فلب النداء تفز بالمرام، فلب النداء تفز بالمرام، زكاتك تدفع عنك البلاء وتحفظ ما لك أن أقام. د پیغام پښتو ټي وي ځانګړي او مستند معلوماتو باندې مبني بشمیره تعلیمی او دینی ویډیوز لپاره زموږه پانا سبسکرایب کړئ او زموږ د نوي ویډیوز نه د اپډیټ لپاره په بیل آئیکن کلیک کړئ.